لجنګه ستړی یو لجنګه ستړی یو د امن سبق سم ورکا لجنګه ستړی یو د امن سبق سم ورکا توفق ته مات کا کاکا زویله د کلم ورکا او چې په دې چم کې یو جنای هم بی کتاب نشي چې په دې چم کې یو جنای هم بی کتاب نشي کنور سنوی د خمبیر د غنم ورکا خپل کور وطن در ته کندر پروت دی د وخت سامراج در باندې لوبې کوي نن هم مور نه په پیسو خرڅېږي ته به دې خېټې له ترسو خرڅېږي د پلار نیکه شمله دې وبایلله ځه د پښتو قبله دې وبایلله صادر د پیټ دې په سین لاودی کشمیری شال په اباسین لاودی کابل دې وران دې پېښور دې وران دې افریدی وپوښته خیبر پزان دی ملالای راشه یو ټپه شه کنه ملالای راشه یو ټپه شه کنه پښتون زلمی ته زمانې یادې کا چې د ننګ نشوې د جنګ نشوې ګرانه لالیه بې ننګۍ له دې ساتمه.